سلامونه ګرانو قدرمندو ټولو نه. اول خو کوچنی اختر مو ډیر ډیر مبارک شه. د اختر په موقع باندې ما څه نوي لیکل کړي وو، ما ویل چې ملګرو سره یې شریک کړم. غزل نه وړاندې یو دوه شعره چې دا سپین مخ دې په پړوني باندې پټ کا، دا سپین مخ دې په پړوني باندې پټ کا، هسې نه که څوک ګمان د هلال وکړي او لیونی دی خبر خور به د اختر کی، لیونی دی خبر خور به د اختر کی، تور شپه کې ستا د مخ که وصال وکړي. مننه. غزل دی چې مطلب عرض ده، نشته خادي نشته د غم دی اختره تیر شه، نشته خادي نشته د غم دی اختره تیر شه، او زما په کور کلي ماتم دی اختره تیر شه. دلته قاتل د انسانیت لا سریام ګرځي، دلته قاتل د انسانیت لا سریام ګرځي، او والله انصاف نشته د کم دی اختره تیر شه. او د مسافر بچی په تمه د چراب شي، د مسافر بچی په تمه د چراب شي، او مور په دعا سترګو کې نم دی اختره تیر شه. پاڼې په خزان کې چې لونې نه جدا شي، پاڼې په خزان کې چې لونې نه جدا شي، او داسې جدا له چا سنم دی اختره تیر شه. او شعر دی چې زار بلها وګړي مې دی هورې دي راښکلې، زار بلها وګړي مې دی هورې دي راښکلې، او دلته خو ویر لا چم په چم دی اختره تیر شه. مننه. او ورته بچی نه هر دی جاړې ورته سوکړي، ورته بچی نه هر دی جاړې ورته سوکړي، او مزدور درک کې د غنم دی اختره تیر شه. او مخته ده چې قلندر صاحب کونډه ده پلاس نه کریز نه کوي شهبازه، کونډه ده پلاس نه کریز نه کوي شهبازه، نن یې بیا کړی قسم دی اختره تیر شه.